نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم. سورة الأنعام اتم پارا یوسل وسل ویختم نمبر آیت دی فمحکی آیاتوں کی دا اللہ رب العالمین دا وحدانیت دلائل بیان شو. اس پدی آیاتوں کی ہم دا اللہ پاک دا یوالی او وحدانیت دلائل ذکر کی. مشرکان و کافرانو دخپل طرفنا باجی سجنا حرام گرزول اللہ جل شانہ داوی دا غلط مسئلے تردید کی چدا ساوی ما پیدا کری دی دا دو قسم ساوی دی. یو قسم داسی دی چی بار اڑن کی دی او دویم قسم داسی دی چی غبار نشی پوڑی. دا دوارا قسم ما پیدا کری دی. بار اڑن کی ساروی لکا اس وغیرہ او بار نہ اڑن کی ساروی لکا چیلے گڑا وغیرہ. دا ٹول اللہ پاک پیدا کری دی. یا اللہ رب العالمین فرمائی کم سیزن میں چی پتاسو حلال کری دی نو دا خوری پدی کی دا شیطان مرگتیا مکوی چی بعضی سجن حلال پزاد باندے حرام ہوئی. بیا اللہ پاک فرمائی چی عام طور استاسو اغا ساروی چی تاسو سلام مانوس بھی اغما اتق اسم پیدا کری پگڑ کے نر او مادہ چیلے کے نر او مادہ اوخانو کے نر او مادہ او غوایانو کے نر او مادہ دا اتا قسم ما پیدا کری. بیا پدی کی تاسو دا ذات نا حرام اول حلال اول کوئی دا ما حلال پیدا کری. دا دی مشرکان و رواج مخ کے ذکر شو دوی بوی دا بود بنم چکم ساروی من وقف دا بسوک نخوری سلبت پیدا نا نو حلال بے حرام. کم ساروی بدا سک چاگی باب ربونی بچی اوزے گول دا بود دا وجنا دا باغی حرام کر دا سے نور مختلف قسم لکہ دا سور انعام پشوروں کی اوے میں سپارے پشوروں کی راضی ما جعل اللہ من بحیرت ولا سائبت ولا وسیلت ولا حام دا ما حرام گرزول ندی کافران دا خپل طرف نہ حرام کرو. بیا اللہ جل شانہ فرمائی چی دا ما حرام کرنی دا ذان حرام کرنی. بیا مخی ندی اور رواج ذکر شو بیوی چی دا کم ساوی بچی جوندی اوزی دی ندا بصیرف سوڑی ہوئی او که مردار بے اوزی کو یا بے حلال کو پگیڑ کیو بچی مڑو ویدا بسوڑی او خود دوارو. اللہ پاک فرمی دا حمالی دی حرام کر حلال کر چکم حرام دی پٹور حرام اور چکم حلال دی پٹور حلال. کتا سوائی چی دا زنانا بینو کوئی وجہ صدر چی جواندی پیدا شی صرف سڑی بے اخوی دا دی وجہ سر دلیل دا سرشتا کہ دلیل دا سر بھی روڑی. بیاد اللہ پاک دا دلیل دا بے جنگلون و طریقی دی. یو طریقہ دار چی اللہ پیغمبر یو خبر ہوتی یا فرشتراشی وحی روڑی نو یوار دا بے جنگلون دا اللہ دا ارشاد دا طریقہ دی. خو مشرکان و کافران خدا نمانو پیغمبر علیہ السلام کو اغی نمانو دے نمانو چی وحی راجی فرشتہ راجی دے خو نمانو
دویمه طریقه د الله پاک د ارشاد د پیژنګلو دا چې په خپلې کې ووایي نو دا خو د دوی په حق کې ناممکنه وه ځکه عام سړی به الله پاک خبرې څنګه اوري او الله پاک سره به دوی څنګه ملاقات کوي او الله جل شانه ارشادات په بغیر د فرشتو او بغیر د پیغمبر نه څنګه معلومه وي دا دویمه خبره هم دوی داوم نه کولو د دوی په حق کې ممکن هم نه ده چې دا ممکن نه شو او دوی بیا بعضې څیزونه حلال حرام ګڼي او بعضې حرام حلال ګڼي نو دلیل خو ورسره نشته او بې دلیله خلک ګمراه کوي په الله پاک باندې دروغ وایي دا ډېر ظالمان دي ځکه دوی خو پیغمبر علیه السلام نه منه چې هغه ورته ویلي دا حلال او دا حرام د نبی علیہ السلام پیغمبري نه منله چې قرآن آیاتونه منلو چې دي کې حلال او حرام دا دي نو چې دا دي نه منل نو الله پاک هم دې ته نه دي ویلي چې دا حرام دی دا حلال دی په خپل خدا الله دې سره خبر نه کېږي او نه الله جل شانه دې سره هم کلام کېږي معلومه دا شوه چې دې دا کومه خبره کوي د ځان نه کوي چې دا څیزونه به حرام او دا به حلال او دا به صرف سړي خوري او دا به صرف ښځې خوري سمدم سیزونه حلال حرام حلال حرام جوړي او حرام حلال جوړي نو معلومه دا چې دا به دلیل خبره ده الله دروغ وایي او په الله پاک چې څوک وي دا ډېر لوی ظالم وي معلومه دا چې دا مشرکان کافران ډېر ظالمان دي نو الله جل شانه فرمایي ومن الانعام او منگ پیدا کردی بعد دسارونا حمولتن بارولون کی اللہ پیدا کردی و پرشن او بار نعولون کی پزمک اخکت روانی بعد صحابی بارولی لکا وئی دے سننا دے اوخ دے نور دا زناور دی بارو دی او بعد دا سنگو کے سرخکت روانی خو بار نشو لکا گڑی چیلے وغیرہ صرف پلا گرزی را گرزی تو دا بار دا پارنی دا بار اللہ پیدا کردی کلو تاسو خری مما دا غسن رزقکم اللہ چا اللہ پاک تاسو تدرکڑ دی ولا تتبعو خطوات الشیطان او تاسو تابداری مکوی دا نقش قدم دا شیطان شیطان پر طریقہ باندے مزی چا کم سیز حلال اغا حلال کم حرام اغا حرام او کنا دا زان نے کوئی دا شیطان پر کی کیا انہو لکم عدو مبین ذکر شیطان ساس بارہ کار دشمن دی ثمانیت ازواج من پیدا کړی دي چې قسمه زناور ستاسو سره زناور خو ډېر قسمونه دي خو عام طور په معاشره کې انسانانو سره واسطه راځي د دې سارو چې اته قسم ګډا چیلې وا میخه یا اوخ دا عام معاشره کې خلک ساتي نو په دې علاوه نور ډېر مخلوقات من الضأن اثنين د ګډا ندوا نر او ماده ومن المعز اثنين او د چیلو ندوا نر او ماده قلتو فرمائے پیغمبر علیہ السلام ذکرین حرما آج اللہ پاک مذکر حرام کړی دي د دې دواړو قسمونو ام الانثیین یا مؤنث دې کم حلال کړی کم حرام دي ام اشتملت علیه ارحام الانثیین یا هغه چې مشتمل دي پاغي باندې د مؤنثات او دا ګېړې کې کم بچي دي کې کم حرام کم حلال اللہ کم حرام کړی وای نبئونی تاسو ما ته خبر راکړئ بعلم بخبل علم سره په دلیل سره ان کنتم صادقین کچره تاسو په خپل خبره کې رښتونی ومن الابل اثنين موږ پیدا کړی د وفانات او قسمه نر او ماده ومن البقر اثنين او د غواګانو نات او قسمه نر او ماده او میخه دا د غوا د جنس قلتو فرمائے پیغمبر علیہ السلام ذکرین حرما آیا مذکر پدی دوڑ کے اللہ حرام کری دی اب انثیین یا مؤنث پدی دوڑ کی ام مشتملت علی ارحام الانثیین یا غچ مشتمل دی پاغی باندی گیڑے دی مؤنثاتو ام کنتم شہداء یا تاسوی گواہان اذ وصواکم اللہ بہذا کدچ اللہ پاک حکم کولو پدی باندی تاسو اللہ سروی چدا خبری کوئی چې تاسو دا حرام ول الله تاسو لیدلې دي الله تاسو ته ویلي چې دا مې حرام کړی دا خو دې په حال کې ناممکن ده معلومه ده چې دې
فمن ازلم قصوب دلیل بی ظالم ممن دا اچان افترا علی اللہ کذبن چی دی تڑی پا اللہ پاک درو لیدل الناس بغیر علم دپارا دے چی خلق گمراہ کی بے دلیل ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین بے شک اللہ پاک ہدایت نکے اور قوم تو چی ظالمان دی